نو اللہ تعالیٰ فرمائے قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم، مونگ تا علم دے آغا چی مونگ پا دے خواندانو باندے دا خضو دا پارا کم محرونا فرض کردی لازم کردی. قرآن کریم کے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائی وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، خضو تا دا دوی محرونا ورکی دعوت وروبا خی، او دغ شانتی اللہ تعالیٰ بلزکیم فرمائی ان تبتغوا باموالکم، تاسو طالب طلب کئ دا زنانا په خپل مالونو سره لیلا مہرونه ورکوي. نو مہر ثابت دی د قران نم د احادیث مبارکونه هم، او اجماع د امت هم په دې باندې قائم ده چې مہر دی لازم کړل شي، واجب کړل شي. مہر کم از کم مقدار سمر دے، اکثر مقدار سمر دے، تو کم از کم مقدار دا مہر پائے کے اختلاف تھے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمائے چی دلی صحت نشتا چی پا سمر بانی خزا خاون یو بل سر جوڑ شو بس دقا مہر دے، آغا یو لشل روپے ولی نہیں مثال پتور باندی. بعضی ایمان امامان اگوی ربع دینار دے فقط دا ید باندی دا سرقی دا پار جکم نصاب دے پاغی باندی قیاس کی سلورم برخ دا دینار، مختلف اقوال دی بکی. زمان دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ قول او مذہب پکی دادا چی کم از کم مقدار دا مہر چی دے اغل لس درہم دی، او دے کی دلیل دا نبی علیہ السلام حدیث مبارک تے چی لا مہر اقل من عشرت دراہیم، دلس دراہیم انا پا کم باندی مہر نشت دے. او دا دی دا حدیث چلے دا تفسیر دے بیان دے دا قرآن کریم دا دغا آیت مبارک قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم، اللہ وی مونتا اگر مقدار دا مہر معلوم دے، اغا مقدار سمر نبی السلام بیان کو چا اغا لس درہم دی، دینا کم مہر چلے اغا نکی کم مہر نشت دے. او کم حدیثو کی چرا اغل لی چی نبی علیہ السلام دا قرآن پا تعلیم باندی یا دا وسپن گوتی یا پیزار وغیرہ اغای بیان کردی چی پا دی بانی اغای پا مہر کی مقرر کردی دی، لیکن صحابی تا نبی علیہ السلام فرمائی چی مہر ورکا ولو خاتم من حدید، اگر کدا وسپنے گوتے ولی نہیں. یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابی تو وئی چې مال دې خزې نکاس تا سره وکو بما معک من القران، چې تا سره کم قران دی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمای چې دا قران کریم تلاوت او قراءت دا هم مہر کې دی شي، او دا حدیث په دلیل کې پیش کړي چې صحابي د الله رسول ما سره خوش نور اسم نشته خو سب د قران پلان کې پلان کې صورت را تیار ده. نبی رسول الله سلام فرمایل قدیم استانی کا وکو. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمای چې په مہر کې هغه څه صحیح کیږي چې هغه مال وي، او قران کریم دا خو مال نه ده. دا حدیث چې دی چې ما دا معک من القرآن قال معي سورة کذا و کذا عددها فقال تقرأهن عن ظهر قلبك قال نعم قال اذهب فقد ملکتکها بما معک من القرآن، ته مې د ښځې مالک لیا چې ستا سره قرآن دی. د دې ما حدیث معنی دا ده د دې قران کریم په برکت سره د دې په وجه مستانې کړې دي سره کو دا نه چې دا مہر کوم حدیثو کې چې د وس په نو غتې و غیر راغله دا مطلب دا چې دا مہر معجل دی. روز قطې په وخت کې د واده په وخت کې د انسان چې څومره چار کیږي جو هغه کالې کې نور بیا ورسته کوي د مہر معجل وي، او یو مہر معجل نور مہر بیا ورسته کوي، دا په هغه مہر معجل باندې محمول دی.
کاغه ربع دینار دی او کاغه د اوس په نوګه ته دی او کاغه بل یو شی په حدیثو کې راغلی. لہذا د امام سے مذهب قوی او راجح ته چې د لسو درهم نه کم مہر نشته دی او د ډیر مہر صحت نشته دی. ډیر چې څومره سړی وس کې دی شو جو کوي دی مہر یو چې کم دی هغه چې یو زنانا د هغه په نکاح کې کم مہر مقرر کړلی شي نو دغې په مہر مفروضه وایي مسما وایي مہر مسما ورته وایي دغه به واجبي او که مہر د سره ذکر نه شو نکاح بیا هم کېږي د مہر ذکر کول نه بغیر نکاح کېږي او دا زنانه واده شوه نو مہر مثل به لازمېږي. د دغې جنۍ چې د نسب او د خاندان نورې کومې جنکۍ دي دې همزولې دي دې سره په قابلیت او په دې کې برابرې وي د هغو چې کوم مہرونه دي هغه مہر به د دې شي. مہر موقت کېږي او لازمېږي په څه سره؟ یو خدا چې دا واده شوه نو د هغې نه وروسته به خلوت صحیحه وشو او جمع وشوه نو مہر به لازم شي. او یا داره چې واده شوی نه ده او خاوند یې مړ شو نو مہر لازمي شو کوم چې مقرر کړی شوی دی. عدت به هم تېری مہر ولا هم لازمي دی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت پر دیبان دلیل لے او که مہر بالکل مقرر کړی شوی نه او په نکاح کې او طلاق میلاو شو د واده کېدل نه مخکې بیا متعاده جوړه جامې ومتعوهن علی الموسی قدره علی المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا علی المحسنین. دغه ته متعه وایي جوړه جامه. امام صاحب رحمه الله په دې باندې درې کړې دي. وس مہر چې دی هغه کم مہر غوره دی او که زیات مہر بهتر دی؟ نو ای باره کې تاسو ته بار بار ویلی شو دي چې د مہر کم مقدار چې دی هغه غوره دی او مہر کې زیاتوالی کول نه دي پکار. حدیثو کې راځي چې په لږ مہر کې برکت وي او خیر وي. نبی علیه السلام فرمایي لږ مہر برکتی دی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په خپل دور کې خلق په ډیر مہر باندې منع کول. خلکو ته به قارېده غوسه کېده به چې تاسو ډېر مہرونه مه کوئ. او بیا یې وفرمایل که چېرې ډېر مہر یاره دنیا په اعتبار سره په دې کې څه غوره والی وي بهتر والی وي دا د فخر خبره وي د اعزاز او د عزت خبره وي. لکه زمونږ خلک بعضې وایي که نه یاره مونږ خو پلانکې خاندان دی زمونږ اوچت خاندان دی اوچته کورنۍ ده نو د هغې اظهار په ډېر مہر سره کوي او لږ مہر دا خو د غریبانو خلکو وي او د هغه خلکو چې هغه د نسب په لحاظ سره کمزوري دي دا خبره غلطه ده. حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي که چېرې ډېر مہر دا د خبرې علامه وي چې یاره په دې سره عزت میلاویږي د خاندان په اعتبار سره یا د خاندانی اعزاز علامه وي یا د تقوا خبره وي یا دینداری خبره وي یا په آخرت کې په دې باندې چېرته څه زیات ثواب وغیره میلاوي دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بختل بیبیانو له اختل لون له زیات مہر مقرر کړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل لون له اختل بیبیانو له د دولس او قیونه زیات مہر نه دی مقرر کړی. دولس او قی په حدیث کې راغلی چې نبی علیہ السلام د دین زیات مہر نه کړو. یو او قیا د سلویخ درهم ده. نو سلویخ درهم چې اغه له ګرب ورکړل شي په دولس کې دولس او قیو کې بارہ چار اڑتالیس سلور سوا او اتیا درہما داغے نہ جوڑی گی. چلن سبا عام حساب سرا تقریباً دین سب پاؤ سرگر جوڑی گی. پاؤ سرگر داغے صاحب کو لگو لیشی دغا سدیش ذرا پنجیس ذرا پاؤ شارا جی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جمرہ مہر کھڑے دے او زمن او استاد و خبر نن سبا پہ تولو بانے چلی گی. یو تولا که د چا ته ووایي یا دوه تولې د چا ته ووایي چې بس ځان د جنګ په بیه باندې واغستو چې ښه دا چېرته څه مینځکه ده او دا چېرته څه بېسوکه ده او دا خو د مونږ خو دا خاندان دی او دا چېرته بې نسبه خلک دی مونږ چېرته بې نسبه درته ښکارو. نو زمونږ نسبونه که ډېر اوچت اعلی نسب شي د نبی علیه الصلوۃ والسلام نسب ته نه رسي. که تقوا او دینداري زمونږ هر څومره شي د نبی علیه الصلوۃ والسلام ته نه رسي. زمونږ مقام او درجه که هر څومره اوچته شي د نبی علیه الصلوۃ والسلام د خو خاورو ته مونږ نه رسو.
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام لگ مہر کر دے، پر لگ مہر کے خیر و برکت تے پدے کی آسانی دا او آسانی پیدا کول پکار دی. نن سبا چ سمرا مشکلات پیدا کلی دا زمنگ غلط و رواجن نا، زمنگ خادیان، زمنگ غمنا، زمنگ رسم و رواج، اغا سمرا چیدی دا ټول دا غیر دنو خلقو دے دا ہندوانو او دا غیر دنو خلقو طریقی منگ پر خود دی، دا غیر دنو خلقو اغا طریقی منگ خلق کلی دی او دا دین طریقی منگ پر خود دی، دا نبی علیہ السلام دا شریعت طریقی سنت اغا منگ پر خود دی، دا منگ خپل اسلامی طریقی افناو کلی او دا نبی علیہ السلام پر سنت بانی منگ عمل شروع کو، انفرادی، اجتماعی، معاشی سمر خبر چیز دا طول غم خادیانی، زمنگ او استاد دا طول مشکلات به ختم شي او زمنگ منگ تاسو به خوشحالی زندگی تیرو او دا فتنه بم ختم شي. نن سبا جو سمر فتنه دي او فحاشی دا او ریانی دا، دا اصل وجوهات دا دي، دا غلط ناکار رسمونه رواجونه، ډیر الکان او ډیر جنکې چې دي اغا بے واده ګرځي، ولې چې چارې نه کیږي د ډیر محرونو د دغه رواجونو د دغه ودونو کې چې کم تاوان نه منگ کو، کم رسم و رواج کو، داغو چار نکیگی داغی پوجا باندی اگو دا قشندی بیواده گرزی. او ظاہر خبر رو چکل جنکی بیواده دی یا لکان دون دیر بیواده دی، نو خام خدا کو انسان دے، نفس او شیطان و سر دے، دیونه با گناہو نکیگی، فحاشی او ریانی با ہم کیگی دیو جنبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تا سو دیکھ آسانی پیدا کئی او کل چی آلک جنی دا بلوغ تا ورسی داغو ودون فوراً کوئی. دا دا امن دا پار خبر دا، دا فحاشی ختمول دا پار دا طریقہ دا. نو منگا تاسو دی عزم کو، بل پیغمبر ناراضی دنیا ته نبی صلی الله علیه و سلم اخری پیغمبر دی، غمنگا تاسو تعلیمات پری خدی دا او په تعلیم با تعلیمات باندې منگا تاسو عمل کو، دغه زمونږ لپاره د فخر خبر ده، دغه د عزت خبر ده، دغه ترقی د خوشحالی خبر ده، په دغه سره امن او امان راځي، په سر فتنه گمراهیان دا به ختمیږي. دی وسړی خو بچار کیږي چې هغه به دومره تولې کالې بو کې جوړې جامې بو کې هر سبو کې او خپل یو نوم به جوړ کی چې ما دومره کالی کړی دي او ما دومره تاوان نه کړی دي. خو یو سړی دی غریب دی، دغه هیڅ چار نه کیږي، نو هغه ته دې خبره ګرانه کړه هغه څه کوي. دا دومره زیاتې جوړې او دا دومره زیات کالی پسري او دا تاوان نه منګ کوو او چې د هغې په ځای باندې مونږ لږ شانتې خرچه وکړو او دغه باقي خرچه مونږ فقرا او مسکینان له ورکړو، یا یو غریب الک دی او غریبه جنۍ ده چې د هغو چار نه کیږي د واده، دغه پیسې مونږ روالو هغو له ورکړو او د هغو ودونه پریږدو، دا غو زندگی به آسان شي. دا معاشرې نه به دا فحاشي او ریانی بے حیائی دا به ختم شي، آسانی به پیدا شي. الله تبارک و تعالی دې موږ او تاسو په اسلامي تعلیماتو باندې عمل کولو توفیق راکړي او الله تعالی دې دغه ناکاره رسمونه رواجونه زموږ او تاسو د معاشرې نه وباسي.